زستاسو مرگره اوم خوست نیم زستاسو مرگره اوم خوست نیم ما بستاسو احترام کهو خوست نیم ما بستاسو دی عزت خیال ساتو خوست نکم او داره تویم چرا دریو میاشتو مکمل ارسا ار چیز ار شه ار سرا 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 دی تا دریو میاشتو زوست نیم چه تاسو دلگانو یو خو منگ پاکستانیو لمبر ایک دویم د زیشان سپورت لا اله الا الله محمد رسول الله چه ما بغیر د زیشان سا ما بغیر د دین محبت کړی چې د زیشان د پاکستان د پاره ویډیو غانې کوي که بغیر د دین د دې جندې د خاطر ما زیشان ته خسړې ویلې او یا مې وته د خسړې زوی ویلې زب بې معنی يم ما چې کلم دا غ سپورت کړی دی نو چې د پاکستان زنده باد आवाज یو چت کړی دی پاغه کې مې کړی دی د پاکستانی پاسیت مندي د پاکستانی پاسیت مندي په دې باندې نه دی چې زماتي سلالچ دی زماتي سلالچ دی زما خدا مقصد ما بچغه واره چې دې جنډې لاندې منګ سونه خلق پاتې کیګو منګ ټول ورونه ورونه یو بے غیرت تاسو یې دوسانو کزه بے غیرت يم دوس تاسو یې کزه يم بے غیرت ما خو بوي په شاعر پسې او منګ په خپل شاعر پسې بوي ډیو نه کو په علیشا پسې بنه کو په سندرغاړو پسې بنه کو منګ ټول پاکستانی یو بیا منګ د دشمن پیغور راکای ک علیشا مې افغاني کنزل نو ما علیشا ته خور ویلی او افغاني له پنیا باندې قتل يم زه خو په خپل ملک باندې دونه مین یم د خپل ملک په میډیا باندې او د خپل ملک په سپورټ باندې زما ما خپل ځان قربان کړی دی منګ پکې کنزلو ته نه دی کتل خلکو منګ کنزلو یو منګ د علی شه دی وی ډمی سپورټ کړی دی د لګانو نو منګ بستا سپورټ نه کو تاسو پاکستانی نه او نن د فیسبوک ته پاره بغیرتو زما کور زما د کور تصویران نه چنی او دا غین ایلاوه نور دمکیانی چې زمونږ سره دینه سیوان دی دا الکو مای وکای اجازت می درکړو کنه مای شیرې کای ستاسو سری شیرې کای زه نه د کنجرانو مرګره يم نه کنجر يم که یو سړی زما په خاندان کې کنجری ماته معلوم نه زی پکه کرای کو بس کم دا غم علاج مال راځي زی په ککرای کې وبس کم کنجران نه ساتو هر کلم چې په خاندان کې کنجران ناغلی کنه دا کوپړی مولا غول را کوپړی ولا الوزو لار چې معلومات وکي دا کوپړی ولا غایو په دې کوپړی کې ولا دزې کو تبا کوي بے غیرت سړی کنجر سړی په خپل خاندان کې نه ساتو دا ککرای ډیر دسی بے غیرت ری چې دالونه ولا خلک وغه دا خېټې بلار بشي بچي وشي او غلور په کور کې ساتي منګه په سوري ګور ټوټي ټوټي کو پاغه بے غیرتو کی نیو ککرای ولورانو ککرای او دازه پاواړی کی چې زما په گاوند کې کم بے غیرت دلا د اوس بړوا د بړوا بچي د کنجر بچي پاتې کیږي هغه ته زما را خواسته چې زه تار خپل خزي سینی ولوم د لور سدینی ولوم د خپل لور سدینی ولوم د خور سدینی ولوم په خپل مور باندې سور نی ولوم چې تا زما دونه بے عزتی کوله او د سه کنجرانو د تا زما خلاف خبرې او سپکه خبرې درو خبرې کولې زه خو بار بار ویم که تر پښتون د غینه شوی ماته ځان وخایه ته یو بدماش شوې ماته ځان وخایه ته یو ټایګر شوې نواب شوې د نواب زوی شوې ماته ځان وخایه وخایه ته ماته ځان وخایه چې زیشان وایي چې دا په واړۍ کې داسې سړی دی چې هغه ډیر خراب سړی دی زه خو په واړۍ کې داسې سړی نه یم چې ډیر خراب سړی دی زموږ په واړۍ کې غونډ ښه خلک دي خ برابر خلق دی زمنګ په واړه کې د هیڅ څه سره اختلافات نشتی او نه دښمنی شته خراب سړی دی ځان مخ خراب سړی زما څه کارو بغیرتو تاسو ګوره د سړی سره دوستانه جوړوي بیا سړی پرتو کو باسي ها بیا سړی پرتو کو باسي د لگانو په دوست باندې خلق ځان مړ کوي د دوست په عزت ځان قربانی دوست چې دی نو دا دړه د مینې نه سازېږي کنجرانو دوست د زړه نه سازېږي د تره زوی رشته داري د اینې نه پیدا کیږي د ترور زوی په اینه خپلي د ماما زوی په اینه خپلي د کاکا زوی په اینه خپلي دا دوستي دړه نه کیږي کنجرانو نو چې دړه نه یو شی سړی ساز کی هغه بیا بې عزته کوي کنجرانو هغه بې عزته کوي په هغه پسې سپکې خبرې کوي ا بے غیرت زره ته کنجرانو بے غیرت زه کوم چې هغه سړی تاسو ولې نرانی سي چې چا جانبی تر میسجونه لګلی که تاسو نرانی د جانبی په ستاسو هیڅ کار نشتی هغه سړی ولې نرانی سي هغه ولې نرانی سي اده لگانو زه به تاسو د لگان نه بے غیرت برته زه نه
او پیج پیج والله زما سره نه پیجونه دي نه پیجونه دي او د غوند پاکستان د پښتنو پیجونه زما پیجونه دي نن ښکارا شي کنه خبرې وکي کنه ویډیو غان نن وکي کنه وکي بدماشانی وکي کنه راشي دی فیسبوک ته راشي کنه مړه راشي کنه راشي راشي دی فیسبوک ته مخامخ شي چې د نرو د اوس پته ولګي او دارا ته زه سپاوم چې مې مور رنډۍ مور قرآن مې دی وایي کوي پرېږدم الالومې لا پاتې خور او بیا ښځه او بیا بل او بیا بل او دارا ته وایم چې زه د خپل کور ذمهوار یم د خپل ور نه دننه د خلکو ذمهوار یم د خپل ور نه بهر نه یم ذمهوار زما د کور که تپوس کوئ زما د ور نه دننه چې کوم خلک ناستې لاړ شئ په غونډه واړۍ کې تپوس وکئ کنجرانو لاړ شئ هلته په هغه علاقه کې تپوس وکئ هر ګاونډي له مې خدمت کړی منډه والله د بجلۍ پیټینګ د رنګ کار هر شپه ورځ مې پردي خدمتونه کړي خپل پټیم نو پردي لونم کړي خپلې لنټرې م نوې په پردو لنټرونو کې م کارونه کړي خپل هم د پلستر وس نو د پردو خلکو سه مشري کړي او تلی ولا ته وایې واړی داسې خلک یو د واړی داسې خلک دي د واړی خلک به درته زه ښیم چې د واړی څنګه خلک دي او په دې واړی کې د کنجر دی بچي ته زه دا وایم چې دا په دې واړی کې اوسیږي یاره دله بچیا زما خاندان واړۍ ته په هغه وخت کې راغلی چې د واړۍ په بازار کې درې دوکانونه وو او یو هوټل وو او د غونډې واړۍ په علاقه کې څلور کور او څلور کور یاره دله بچیا ځان خبر کا د غونډې واړۍ دا ته چې کومه بنګلې اینی او مارکیټونه اینی او آبادیان اینی په هغې وخت کې دا نه وو څلور کور وو چې زما پلار نیکه دغې واړۍ ته راغلی دی دا څونه واړۍ چې آباده شوې ده دا زما د پلار نیکه نه پس دا خلک څه پیدا شو دي او څه راغلي دي د بهر نه په واړۍ کې آباد شو دي زما نیکه او د نیکه پلار چې واړۍ ته راتلو نو څلور کوره واړۍ وه ده په واړۍ کې څلور کوره وو په بازار کې درې دوکانونه وو او د هغې وخت کې سره چې د نواب صاحب ډاګونه به تله او راتله په هغه وخت کې زه واړۍ ته تلی یم د نن تاریخه پورې په موږ پسې څوک ونه دی د موږ چا بې عزته نه کړو او په موږ پسې چې دی نو داسې سړی راپارسید چې یا زموږ نه تنګ دی یا تې موږ نن به یو کنجر په 2020 کې راپاسي زما بې عزتي به کوي زه به د ښځې څه نیولی یم نو زه به د لور څه نیولی یم نو په واړۍ کې زما پلار پیدا شوی دی زه پکې پیدا شوی یم زما نیکه ګیر او جامت نه و چې واړۍ ته تللي زما نیکه نیکه لی رباط دی رباط د سیند د غاړې نه والی او د بلو درې پورې زما جیداد دی څومره وخت کلی دی او څه به دا هلک راوباسي ولې چې موږ په دښمنۍ باندې تلی وو اوس هم ډېر جیداد په رباط کې زموږ پروت دی هغه دې م دا واوري دا هلک به دنه خپل جیداد ازادی پوزې به د باندې راکاږم انشاءالله خپل جیداد به دنه انچه په انچه باندې الم انچه په انچه باندې انشاءالله یوه یوه انچه پیته به راسه نیسي او نیمه وبې چې څونه مې عزیزان دي په پیته به تسیمه وو کم دې خرڅه کړله کمه شتې کمه مې خرڅه کړله کمه پرته ده پیته به ګرځو نیمه ستا او نیمه زما قسم دی که د تینچه ځای پرېږدمې په رباط کې چې زما کم عزیز یې او واړۍ ته چې کومه دوه پیران تلو که نه هغه اوس ډېر زیات یا دوه نه دي قسم دی لارې به د پکې کنو په اجاره یې خلکو له زموږ د نیکه پلار پټي ورکړې اوس یې هم بېغیرته خوري آرام په بلو دره کې آرام پټي خوري زمنګ ته منګ ته معلوم نه دی په آرام پټي په اجاره باندې قسم دې سرمنې بدن وباسم سرمنې سرمنې دا لکه چې پاکستان ته درشي ماته ډېرې داسې خبرې دي معمولی خبرې نه دي ښې غټې غټې خبرې دي انشاءالله کرکې دکھائیںګې کرکې دکھائیںګې نو خصوصا هغې خلکو ته مهم چې کم زما د پلار نیکه په جیداد ناستي قسم دی چې د رتۍ رتۍ حساب به رسکوم د رتۍ رتۍ حساب د رتۍ رتۍ ته یې زمانه بیا وخوره او ته یې زمانه بیا ایسار کا زمونږ ډېر غټ سوجونه دي واړه سوجونه نه دي واړه سوجونه نه دي ډېر غټ سوجونه دي په واړۍ کې زما پلار نیکه وخت تیر کړو زما پلار پکې پیدا شو نن به سړی راپاسي او ما ته به وایي چې ځان شرمې د اوس بچی زما پیج هم رپورټ کو ویډیو مې نه ځي لولنۍ ویډیو زما 800,000 کسانو کتله او زه لایف راځم چې په لایف باندې پیج رپورټ کیږي او سلو کیږي خو زما مقصد دا دی چې پښتانه زما خبره واوري پوه شي او پښتانه ته زما آواز ورسي زه لایف کوم په څونه چینلو کې درځي قسم دی چې نن پرېږدم غونډې خبرې قرآن دي په دروغ خوړلې منافقه هغه ویډیو هغه خبرې بدله شیر کوم خزرې په دروغ راوستې را ویډیو دې جوړه کړله هغه میسیجونه هغه ویډیو به شیر کوم د خپلې خولې خبرې دي دي او چې نور دې راسه ار هغه کارکردګي غلطه راسره ده د الف نه واله د یې پورې دا به زه شیر کوم د نهو پیجونو نه به شیر کوم او چې ته څه کولی شي وکه لاس دې آزاد او توره دې تېره زبا انشاءالله تا ته د غرونو لیونی خیم
زبتات د غرونو لیونی خیم د خیره سخه د غرونو لیونی بره ته خیم ان شاء الله او ان شاء الله د سې لیټر بره ته وم ګورې د سې خمزیدار ګورو ته دا پونډیشن مری د قشانتی لوګیا کوم سیزم میدل ان شاء الله سیزم میدل د خیره سخه سیزم میدل نن کم ځای نن ویډیو وکړی کنه راشی کنه دی پښتنو ته راشی دی مینوالو ته مخامخ شي کنه څه شوی کم ځای د ایتیمانو ویډیوګانې جوړوئ او شیر کوئ داسې زموږ په شان خبرې وکړئ راشئ ایتیمان دی او ایتیمان دی ایتیمان دی او ایتیمان دی مخامخ ورته خویان دی وایې کنجرانو پښې شا ورته کنځلې کوئ په دوستۍ کې مراله ټک را کړی دی په دوستۍ کې او انشاءالله په دوستۍ کې به م داسې غیم چې دنیا به یاد لري داسې ټک بدله در کوم چې دنیا به یاد لري داسې ټک بدله در کوم چې دنیا ته به مثالي داسې به م غیم انشاءالله او تاسو ته ویم ستاسو د پیملی سه زما کار نشتی د ښځې سا د مور سا د خور سا ای ګنجیه تا ته ویم ستا ملګرو ته ویم تاسو ته ویم او بغیرتو زه ستاسو خویاندې میاندې نه یادوم ستاسو خویاندې میاندې زما خویاندې میاندې دي او ستاسو کور والا الله دې عزت ولورکي زما خویاندې دي خو تاسو به زه دنیا ته شرمنده کوم زه به م غیم زم پرېږدم نه والله کم پرېږدم دوسانو ما ځان مشهور کو بیزتی تاسو زما وکړه د کور تصویر او په کور پسې راله نازیبال پاس په ښځو پسې په مور په پلار او ویډیوګانې م جوړې کړې او شیر م کړی د دله زامنو زه بېغیرته یم که تاسو بېغیرته یې کنجرانو زه بېغیرته یم که تاسو جان حبیب داسې غیرتي سړی دی زه چېره جان حبیب صفت کوم جان حبیب ته ما ووي پردی ښځه وه ما یې ویډیوګانې پسې مه کوه هغه چپ شو او تاسو زما خپله خور او مور ښځه کور او ورسو بیا پکې په اخیری کې زما کور ته م چکله ووي زه به م دغې چکلې ته بوزم راځئ به دغې چکلې ته به راځئ یا به م غیم او یا به م غایئ دغه چکلې ته به م زه داسې چل به رسه کوم انشاءالله چې یاد به لرئ زه به درته بیا ووایم چې دې ته تاسو چکله وې که نه تاسو زما کور ته چکله وې که نه زه به انشاءالله ستاسو داسې عزت کوم چې زه دنیا به یاد لري لاړ شئ اوس هلته وګورئ د دله زامنو اوس هلته وګورئ چې څه دي د خپل کور نقشه مې په بدلولو شروع کړله د اوسانو موږ داسې کار نه کوو داسې کار موږ نه کوو موږ چې کوو بل شاندې کوو انشاءالله بغیرتو ستاسو د لاسه ما د کور لنټر پرېښودی د اوسانو د کور چاردیوالي ما شروع کړه ای دلګانو زما را زوړ کور چاردیوالي شته ګیټ پشته هر څه پشته خو چې کومه زما ځمکه ره ستاسو د لاسه ما د خپلې غونډې ځمکې نه چاردیوالي را شروع کړه سره د ګیټونه ای دلګانو ای دوسانو لنټر مې پرېښودو په چاردیوالۍ مې شروع وکړه ای دوسانو ولې چې زما سه نران مرګري مرګري شو نران د چارسدی نه زما سه ملګری ملګری شوی و پښتون زما سه یو نر د لونخوند نه ملګری شوی و دوستو که نه ملګری و که نه کنجرانو ملګری و که نه کنجرو که نه د کنجرانو د وجې نه چې دی نو نن ما ته مشکلات جوړېږي دوسانو ستاسو څوک په لارې ځي زه ستاسو ملګری نه وم نه ما ستاسو هر راز رپورټ کړی دی ار راز مینه ځان سره ساتلی دی ار پلان مینه ځان سره ساتلی که د پولیس خلاف خبر هم کړل د طاهر خان یا د ویسال خان یا وغیره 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 ستاسو ار غلا ما را ځان سره ساتله او انکار ته وکئ کومه ډمانې چې سپورټ کوئ زما سار سره سره دي انکار ته وکئ کومې ژړاګان چې ته سپورټ کوئ علم خان شرپو انکار ته وکئ زما سار سره سره دي یوسف جان چې تاسو څنګه بې عزته کړی دی انکار ته وکئ زما سار سره سره دي ها هایوا زما سار سره سره دي ما ستاسو مرګستیا ولې ما ته ستاسو پته نه وه چې په دنیا کې خلک تاسو په څه باندې پیژني په کنځلو او تاسو ته خلک کمنټ څه کوي کنځلې ما ستاسو مرګستیا کوله ما صرف او صرف ستاسو دا خبرې دا کارکردګي دا بېغیرتوب دا دلتوب دا مې اورېدو چې دا تاسو څه وایې دا تاسو څه وایې او انشاءالله مخې ته به راته خیم مخې ته به راته خیم صحیح ده او رپورټ هم وکړه او جیل ته هم لاړ شه زما ته به هم ډېر اسانه شي دلته مې 175,000 ریال بندي دغلته به ستا نالم بیا غلطولی خو ما نه شي غلطولی ما نه شي که غلط مې کړې نو دغه به د نالم او که دې غلط دې کړم اسم نشتی اسم نشتی هېڅ شی هم نشتی زما چې څونه ملګري یې زه چې ردیونه چپ شوی یم په ویډیوګانو کې
نو صرف او صرف چې کومه پښتانه زما ویډیو ګوري دا غو د برکته چې وای وروره دیو ته به کنځلې دیو ته به خبرې نه کې یوه ښه دویم چې زه دیو نه چپ شوی یم نو ماته د خپل پلار او د خاندان نه طرف نه اجازت نه میلاویږي چې دیو له ته ویډیوګانې مه کوه او دریم چې زه چپ یم د دې ځای نه زه څه نشم کولی مسافر یم چې پاکستان ته لاړ شم انشاءالله هر څه به کیږي ښه او د هغې نه پس چې کومه کاروایانې دي هره زره دې ځای نه کولی شم انشاءالله کوم به او چې کم سړی غلط میسج کړی که نه نه خزرې په هغه ځای کې وغیم چې د لامبلو دپاره ورته اوبه نه میلاویږي ای د لامبلو دپاره او ګرځي په چم کې او په پشړو باندې ګرځي او بیلمازه ګرځي او لور دې وسه ورسره وغیم صحیح ده دا کمنټس والا ته چې کم سړی غلط کمنټس کوي دا